بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر چې دی هغه د ټایپس اف ریډیکل ایکویشنز دریم قسم چې دی موږ په ټایپس اف ریډیکل ایکویشن کې دریم قسم وایو چې دریم قسم اف ریډیکل ایکویشن به موږ څنګه سالو کوو. مخکې موږ دا دوه ټایپس ویلو. په اولی ټایپ کې زموږ سره یو ریډیکل ساين د ریډیکینډ د پاسه چې کوم دی او په دویم کې زموږ سره یو څومره چې ویریبل او چرته ویریبل او په هغې کې ریډیکل ساين موجود. په دریم کې زموږ سره چې ویریبلز دي نو د هغې ډیګري خو یو 2 دی، صحیح ده، د هغې ډیګري 2 ده او دریمه خبره دا ده چې په هغې کې درې ټرمز دي، یعنی یو پوره پالینامیل د ریډیکل انډر دی. مخکې خو به یو لینیر ټرم د ریډیکل انډر و اور از اکول ټو دا یو کانسټنټ دی، صحیح ده. په دویم ټایپ کې از اکول ټو هم یو ویریبل او یو ریډیکل ساين او په فرست ټایم کې هم دې سایډ دا یو ویریبل ساين یو یعنی لینیر ویریبل یو لینیر ټرم موجود و. خو په دې تل ټایپ کې زموږ سره رائټ سایډ ته څه شی دی، رائټ سایډ ته زموږ سره یو کانسټنټ دی یعنی کیو دی. ټیک شو. نو داسې ټایپ ایکویشن به موږ څنګه سالو کوو، دا به څنګه حل کوو. نو مخکې موږ که تاسو وګورئ ایکسرسایز کې موږ یو خبره کړې ده، یو ایکسرسایز دی په هغې کې موږ دا ویلي دي چې دا به څنګه سالو کوو. نو که تاسو دلته راشئ مخکې چې کوم ریډیکل ایکویشن دی موږ به اوس دا کوېسچن چې دی دا کوېسچن به سالو کوو، کوېسچن نمبر 12. نو کوېسچن 12 به څنګه سالو کوو، اوس به موږ په کوېسچن 12 باندې ډسکشن کوو. کوېسچن 12 چې دی هغه زموږ سره د هغې دا سټیټمنټ دی چې 2x square plus 3x plus 5 plus under root 2x square plus 3x plus 1 is equal to 2. دا دوباره که موږ داسې ری ارینج کو چې 2x square plus 3x plus 5 is equal to 2 minus دا یو ریډیکل ساين مو دی بل سایډ ته شفت کو. دا به په هر سوال کې موږ دا چل کوو، ټیک ده. نو چې دا دې طرف ته شفت کې نو دا ټول انډر روټ ټرم او دا څه چې لاړ شي دا به 2 ماینس دې طرف ته به دا شي. اوس چې په دواړه سایډ باندې موږ سکویر واخلو نو دا سکویر په دې طرف هم سکویر واخلو، په دې بل باندې دا اوس a ماینس b فارموله شو، دلته سمپل یو فارموله ده. نو دا ټول انډر روټ د دې ټول ایکسپریشن د پاسه دی، نو دا 2 به د 2 څخه کټ شي. خو دلته دا سکویر چې دی نو دا د دې د پاسه هم دی، د دې د پاسه هم دی، نو دا به سمپل a ماینس b هول سکویر فارمولې مطابق دا کولاو شي. او چې دا کولاو شي نو دا به a سکویر شي پلس b سکویر به شي ماینس 2 به شي انټو a چې دی 2 دی او b چې دی نو دا غون ټرم دی. نو دا غون موږ دلته ولیکو، ټیک ده. نو دا چې کله موږ نیکسټ لاړ شو دا مزید سمپلیفای کو نو د دې مطلب دا دی چې دا خو زموږ نه انډر روټ نه دا چې دی دوباره دلته راغی د انډر روټ نه چې دی دا سایډ چې دی دا د انډر روټ نه چې کله راوځي دا به داسې شي، دلته به دا 4 شي او دا 2 چې دی دا 2 دا به د دې انډر روټ څخه ختم شي. نو دا ټرم به هم د انډر روټ نه بهر شي او دا 2 انټو 2 4 به شي او دا به 2x سکویر پلس 3x پلس 1 شي، ټیک ده. دا چې اوس موږ سمپلیفای کو سمپلیفای نو ګوره دلته 2x سکویر دی او دا 2x سکویر چې دې طرف ته راواړی نو دا به د هغې سره ماینس شي. دلته 3x دی نو دا 3x به د دې سره کټ شي، ټیک شو. دلته 5 دی او دلته 4 دی نو دلته هم ګوره دا 4 او 1 چې جمع شي دا به 5 شي نو دا هم د دې 5 سره کټ کیږي، ټیک شو. نو دې طرف ته 0 پاتې شو او دې طرف ته ستا سره څه پاتې شو ماینس 4، دې طرف ته څه پاتې شو 0 از اکول ټو ماینس 4 او انډر روټ 2x سکویر پلس 3x پلس 1، ټیک شو. ها اوس مزید زموږ سره که ته وګورې په دې کې دا موږ داسې کولی شو چې ګوره دا که دا ته داسې ولیکې چې یاره ماینس 4 انډر روټ 2x سکویر پلس 3x پلس 1 از اکول ټو 0 نو دا 4 هم ته اخوا واړوه نو سمپل به یو طرف ته څه پاتې شي ماینس 4 هم په 0 باندې 0 چې په ماینس 4 ډیوایډ کې بیا ته 0 راځي نو د دې نه به څه راشي سمپل به زموږ سره دا ټرم پاتې شي. دا به مزید څه شی شي دا به زموږ سره 2x سکویر plus 3x plus 1 is equal to 0 divided by minus 4 نو د دې نه دوباره 0 راځي نو زموږ سره دا شی سمپل پاتې شو دلته، ټیک ده. نو اوس څونه اساني ده، اساني زموږ سره دا ده چې دا موږ مزید ویریفای کولی شو. ښه په اسانه څنګه به ویریفای کوو، اوس چې موږ مزید دا سالو کو نو دا به داسې ویریفای شي زموږ سره. چې اوس د دې مونږ څه وکړو، د دې مونږ دواړه سایډ ته دا زموږ سره از اکول ټو 0 راغی چې دواړه سایډ ته سکویر والو نو 0 خو یو داسې شی دی چې هېڅ فرق پرې نه پرېوځي، که ته سکویر والي او که ضرب کوې دا نو خپل کار وباسي. نو دا طرف زموږ سره د ریډیکل ساين نه فری شو نو اوس دا 2x سکویر پلس 3x پلس 1 از اکول ټو 0 شو. دا اوس هغه زموږ سره ټرانسفارمډ ایکویشن دی، ټیک ده. نو دا اوس ته سمپلیفای کا، دا چې ته سمپلیفای کې نو دا ته په دې شکل کې لیکلی شي چې 2x سکویر پلس 2x پلس 1x پلس 1 از اکول ټو 0. 2x ته کامن والا نو x پلس 1 په دې کې پاتې شو او د دې نه 1 کامن والا نو دا x پلس 1 شو از اکول ټو 0 شو، ټیک ده.
مزید چې دا سالو کې نو 2x + 1 ټرم راغی x + 1 نو یا x + 1 نو یا x + 1 د 0 برابر دی دې ته څه وایي زیرو پروډکټ پراپرټي یعنی چې دوه تکله ملټیپلای کې دوه ټرمز او د هغې نه زیرو جوړیږي نو د دې مطلب څه شو د دې مطلب دا شو چې یا یو د زیرو برابر دی یا بل د زیرو برابر دی دې ته موږ زیرو پروډکټ پراپرټي وایو ټیک ده نو x + 1 = 0 برابر دی x = -1 راغی یا 2x + 1 د 0 برابر دی مطلب دا چې x = -1/2 راغی اوس موږ په دې ایکویشنز کې دا وایو چې دا به ویریفای کوو چې آیا دا زموږ سره ټرو راځي که نه راځي نو د دې ویریفیکیشن به اول کوو چې دا څنګه زموږ سره ویریفای کیږي نو د دې ویریفیکیشن به موږ څنګه کوو د دې ویریفیکیشن به داسې کوو چې اول به x = -1 په دې څه کې کیدو دا خبره یاد ساتل دي x = -1 به په اوریجنل ایکویشن کې پټ کو اوریجنل ایکویشن زموږ سره څه دی دا دی x = -1 به په دې کې پټ کې په ټرانسفارمډ ایکویشن کې نه -1 چې پکې پټ کو نو 2 * -1 + 3 * -1 + 5 موږ ګورو چې دینه دا رائټ سایډ راځي کنه راځي +2 * -1 whole square + 3 * -1 + 1 صحیح ده یو طرف ته خټور روان دی دا ټور روان دی خو دې طرف ته ګور √4 + 0 نو دا مطلب 2 = 2 راغی نو مطلب دا ټرو دی دا زموږ سره ویریفای کوي دا اوکې دی نو x = -1 زموږ سره ریل روټ دی اوس x = -1/2 بدل په دې ایکویشن کې پټ کو نو 2 * -1/2 whole square بشي + 3 * -1/2 بشي + 5 په خپل ځای شي بیا د قشانته په دې کې -1/2 شي په دې x کې به -1/2 شي نو دا به شي 2/4 بشي نو 2/4 نه 1/2 راځي دا به شي -3/2 بشي نو -3/2 په خپل ځای ولګید +5 بشي او دا به انډر روټ شي بیا به دا 2/4 بشي -1 خو به سکوير دی نو به پلس شي نو دا به 2/4 شي نو 1/2 راشي او دا به -3/2 شي او دا به 1 شي ټیک ده ها اوس سمپل د دې 2 LCM والا 2 LCM شو 2 چې په 2 ډیوایډ شي 1 شي 1 چې دا 1 سره ملټیپلای شي نو 1 شي 1 - 3 تراغه +5 تراغه او دا قشان دې نه 1 - 3 + 1 = 2 راغه ټیک ده مزید چې دا موږ څنګه سالو کو مزید چې د دې سولوشن بدا سمپل سمپلیفای کول دي او دا چې کله ته سکوير روټ نه وباسه نو دا ټول زموږ سره دا دغه دا وایي چې یاره دا زموږ سره هم د دې د رائټ هند سایډ او لیفت هند سایډ دا په x = -1/2 باندې هم زموږ سره ویریفای شو ټیک ده په دې باندې هم دا ټرو راځي = 2 ته راغی نو دا هم زموږ سره یو ریل روټ دی نو لہذا په دې کې ایکسټرینیس روټ راونه وته دا دوه ریل روټ سو صحیح ده نو سولوشن سیټ زموږ سره -1 او -1/2 او -1/2 راغی ټیک ده نو خبره دا مون کوله خبره دا چې په داسې ټایپ اف ایکویشنز کې چې پاره کې زموږ سره صحیح چې پاره کې زموږ سره ریډیکل ایکویشنز انوالو وي او دا سه ټایپ ایکویشنز به موږ څنګه سالو کوو دا غي سمپل طریقه دا ده چې د دې دوانو ټرمز نه به یو ټرم چې دی هغه به تاسو کې هغه به یو طرف ته کم کې دا یو ټرم چې دی هغه به بل سایډ ته وې سي پاره کې کا وټه ور ټرم ایته هغه سایډ ته بوتلې شي دا سکند ټرم دی خو به دا ټیک شو بیا په هول سکوير په یو سایډ واخلا او په بل سایډ باندې هول سکوير واخلا صحیح ده او بیا دا سالو کا مزید چې څومره هم سمپلیفای کولای شو او بیا په کې ریډیکل ساين راغی نو بیا په هول سکوير واخلا ټیک شو او هغه دا کا until and unless you are left with a simple quadratic equation then solve that quadratic equation by whatever method you know that may be factorization that may be quadratic formula and that may be the completing square method ٹھیک ده پدې کې چې کوم یو طریقه تاسو له درځي پاره باندې quadratic equation حل کړئ او بیا چې کوم دی هغه اوریجنل چې کوم ایکویشن کم چې سٹارټ تاسو د سن اغسته هغه په هغه روټس باندې ویریفای کړئ نو دلته چې کوم دی دا موږ ویریفای کو کنه نو چې کوم روټس دا ویریفای کړئ نو هغه زموږ سره د سولوشن سیټ حصہ ده ټیک شو سولوشن سیټ کې باغ راځي او چې کوم نه ویریفای کړئ هغه به زموږ سره ایکسټرینیس روټي هغه به زموږ سره ایکسترا روټي نو په دې طریقه باندې موږ دا تل ټایپ اف ریډیکل ایکویشن سالو کوو ټیک ده ایسم پکې نشته خاص آن دی بس لیفت او رائټ سایډ جوړول دی او باغ باندې سکوير غستلی او ریډیکل سایل ختمول دي او کوارډینیټ ایکویشن راوستلی او هغه سالو کول دي ټیک شو نو زما په خیال د نن لپاره دا لیکچر پوره دی منګه چې کوم دی ایکسرسایز 1.2 چې کوم دی آی تھنک دا ختم او ان شاء الله بیا به منګه مخ کیزو او بلکې دا اولې چپټر چې د کوارډینیټ ایکویشنز دام ختم شو نو مخکې بیا موږ زو ان شاء الله د کوارډینیټ ایکویشن تھیوري به وایو دا اوسه پورې موږ دا د کوارډینیټ ایکویشن د سولوشن خبره وکړې د دې نه مخکې موږ د کوارډینیټ ایکویشن تھیوري وایو چې د کوارډینیټ ایکویشن تھیوري سره د کوارډینیټ ایکویشن روټ څنګه دی کوارډینیټ ایکویشن د روټس نیچر څنګه دی کوارډینیټ ایکویشن کې ډیسکریمیننټ څه وي وغیرہ وغیرہ دا ټول خبره بیا موږ په نیکسټ چپټر کې ان شاء الله کوو نو د نن لپاره دا پوره دی ان شاء الله چې تاسو له سندر زما په لیکچر کې تاسو په کمنټس سیکشن کې کمنټس وکړئ او چې پسنه پويږي مانه کوېسچن وکړئ ان شاء الله به موږ سالو کوو ثانک یو بای